ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله الله تعالی مو تاسو بیا قرآن کریم ته او الله تعالی د خپل د پیژنګلو د الله سبحانه و تعالی د کائناتو او د الله سبحانه و تعالی د نعمتونو او د رحمتونو او د الله سبحانه و تعالی د تخلیق باره کې خپل وس مطابق او د خپل کمزوري علم مطابق خبره کو دا د الله تعالی مو تاسو باندې احسان دی الله دې موږ تاسو په دې باندې پوری کړي او الله تعالی دې دا کار موږ ته د ارادې د نیت د عقیدې او د عمل د درستګي باعث وګرځي پرون موږ یو حدیث کې خبره پرې خو دی وا حدیث مبارک موږ تاسو ته ویلو او هغه نه مخکې نن بیا تاسو یو ولې دا واورئ چې موږ دا درس د مقصد د الله سبحانه و تعالی پیژندګلنه شعوري طور باندې لازمي ده دا ابتدایي څو فکرې دا ډېرې ضروري دي دا ذهن کې کېنوئ نو مخکې درس باندې تاسو انشاءالله اسانۍ سره پوهېږئ هم الله تعالی دې وکړي چې موږ تاسو پوه شو په دې باندې یو دي د الله منل هغه موږ تاسو منو الحمدلله خو موږ تاسو شیطان هم منو جنت هم منو او جهنم هم منو یو دي د الله تعالی پیژندګلنه شعوري طور باندې ایمانی طور باندې چې هغه زمونږ زندگی بدله کړي لکه مثلا موږ تاسو چې دا درس کوو موږ د الله تبارک وتعالی د هغې قوتونو د هغې د علم د هغې د علیم و خبیر ذات د هغې باوجود موږ د الله یره او الله سره محبت هغه جذبات نه دي پیدا شوي چې کوم هغه سره ضروري دي هغه شان سره مطابق دي دا نه دي پیدا یا نه پیدا کېږي د دې بنیادي وجه دا ده چې موږ الله تعالی شعوري طور باندې نه دی پېژندلی بس ټیک شو الله دی او الله شته او اسمانونو کې دی یا اسمان نه بره دی او په عرش باندې دی یا بعضې خلکو عقیده عجیبه ده چې هر ځای کې دی نو د الله تعالی د الله سبحانه و تعالی دا خو ټول منو او رسول الله صلی الله علیه و وسلم هم منو خو دلته تاسو خپل ازمایش وکړئ آیا مونږ چې د دنیا تیرو د معاملات د دنیا کوو په دې کې مونږ الله تعالی داسې حاضر او داسې مونږ تسلیم کړی دی چې دینه الله خبر دی او الله ګوري او الله تعالی ته دا پته ده او زه چې دا څه کوم دا د الله تعالی ما ګوري او زه د الله تعالی د خوښې او د حکم مطابق زندگی تیروم یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم عملی نمونه موږ ته ښودلې وه دا څه چې موږ کوو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ده لکه مثلا واده دی واده کې موږ ته دا احساس کېږي چې دا طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وا او که نه وه بازار کې موږ ګرځو آیا دا احساس موږ ته کېږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې کول او آیا زه داسې کوم که نه کوم یا زه چې دا څه کوم په دې باندې الله رضا دی او که ناراضه دی دا زه چې څه وایم یا کوم یا دنیا کې څه چې زما مصروفیات دي آیا دا د الله تعالی په مرضي باندې دي او که نه دي یعنې دا ټوله خبره که چیرې دا احساس موږ ته په هر وخت مخصوص وي او جاری وي او موږ پوهېږو به دی خو بیا خو صحیح ده بیا خو څه نه څه خبره برابره ده خو که موږ الله صرف په جماعت کې یاد وي او د مانځه په وخت کې یاد وي او وروسته دنیا نورو معاملاتو کې زموږ ته هیڅ احساس نه کېږي چې د الله څه خوښه ده موږ د کوم کار چې کوو دا د الله په مرضي دی او که نه دی آیا دا د الله تعالی خوښه ده او که نه ده خوښه نو بیا زموږ دې پېژندل هغه فایده نه کوي چې کوم الله شان سره مناسبه ده یا ضروري ده لکه موږ خپل طرف وګورو لږ اسانۍ سره دوکه موږ کوو دروغ موږ وایو وعده خلافي موږ کوو منافقت موږ کوو
هر بدکار چې کینو غیبت نه علاوه زموږ بل کار نه وي. زړه کې حسد او کینه زموږ په زړه کې ده، بدګماني زموږ په زړه کې ده، بدنیتي زموږ په زړه کې ده. د بازار کې د ریړې والا نه واخله تر دکاندار پورې، دکاندار نه واخله تر کمپنۍ پورې، او د ټیکسي ډرایور او د ګاډي مالک وغیره د هر څوک په خپل ځای کې د پیسې ګټلې دپاره هر قسم دروغ او هر قسم دوکه دا جایزه ګڼي. اوس آیا هغوی نه الله خبر دی؟ د هغوی دا ایمان نشته چې الله تعالی نو چې که چیرې مونږ معاملات، زمونږ کارونه، زمونږ کورنۍ زندګي، که زه خاوند یم نو زما خاوندتوب، که زه ښځه یم زما ښځېتوب، که زه مور یم زه به حیثیت مور، که پلار یم به حیثیت پلار، آیا زما دا شیونه یا زما زندګي د الله تعالی د وینا او د الله تعالی د حکم مطابق ده او که نه ده؟ دا لازما که چیرې دا بدلیږي او بدل شو نو بیا خو دا الحمدلله الحمدلله دا بیا ښه علم دی او دا بیا کول هم پکار دی او دې کې مخکې ترقي پکار دی. خو که زموږ معاملات نه برابروي، زموږ زندګي کې تبدیلي نه راولي، نو دې مطلب دا دی چې د الله تعالی پېژندګلنه هغه درجې کې موږ نه ده کړې چې موږ عمل بدل. زه باتروم ته ننوځم نو پکار ده چې په دغه وخت کې ما سره احساس وي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې طریقې نه نوتی او دا طریقه الله تعالی ښودلې ده، نو زه به هم داسې کوم ځکه چې الله زما محبوب دی او زه د الله محبوب جوړېدل غواړم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زما قائد او زما آقا دی، زه د هغې نقش قدم باندې تلل غواړم. لقد جاءکم رسول، راغلی دی تاسو ته پیغمبر، او تاسو نه بل ذکر تعالی فرمایي چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، او تاسو لپاره زندگی بهترینه نمونه وي. که چیرې دا وي نو بیا خو ټیک ده، که دا نه وي نو د دې الله پېژندل خو داسې شو لکه شیطان چې موږ پېژنو. شیطان هم موږ پېژنو، ابلیس یې نوم دی او جنت نه راکوز شوی دی او خلکو ته دوکه ورکوي او منو د الله نه. نو اردو کې دا فکره ډېره ښه برابرېږي چې الله کو مانتے ہیں لیکن اللہ کی نہیں مانتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں مانتے. نو بیا زموږ زندگی کې دا علم او داسې علم بیا فایده نه کوي. د دې باره کې دا کومه خبره چې ما وکړله په سورې حج آیت نمبر 44 کې چې سورت نمبر 22 دی، په هغه کې الله تعالی فرمایي افلم یسیروا فی الارض، آیا نه ګرځي دوی په ځمکه کې فتکون لهم قلوب یعقلون بها، آیا دوی په ځمکه کې ګرځي نه چې دوی دپاره زړونه دي چې دوی عقل نه کار واخلي په هغې، او آذان یغوبون یسمعون بها چې اوري په هغې. ښه توجه کوئ، د اول نه چې توجه برابر وي بیا وروسته درس باندې سړی پوهېږي چې اول نه فکر د دی بله کښېنه خپل هم ګډوډ ما هم ګډوډی چې اول نه توجه نه وي برابره بیا وروسته درس باندې سړی پوهېږي نه. تمهید انتهایي ضروري وي د وروسته درس ته پوهېدو دپاره. نو افلم یسیروا فی الارض فتکون لهم قلوب یعقلون بها، آیا دوی په ځمکې کې ګرځي راګرځي نه چې د دې زړونه دي چې هغوی پوه شي په هغې، پوهېږي په هغې، او آذان یا غوږونه یسمعون بها چې اوري په هغې. الله فرمایي دا خو شته، غوږونه هم شته، زړونه هم شته او د هر څه کېږي، خو فانها بس بشکه خبره دا ده لا تعمل ابصار، د دې سترګې ړندې نه دي، ولكن تعمل قلوب، لیکن ړانده دي د دې زړونه. سترګې نه دي ړندې، په سترګو ګوري ونې بوټي کائنات سورج چاند ستارې اسمان ځمکه دا ژوندي کسان چې درندې چرندې پرندې دا هر څه ګوري، خو زړه نه په دې نه پوهېږي دا ولې دي، دا چا کړي دي، دا څه دپاره دي، دا څنګه دي، دا څوک کوي، مالک یې څوک دی، دا دومره مشینري چلوي څوک. التي هغه یعنی هغه زړونه فی الصدور چې هغه په سینو کې دي، زړه یې ړوند دی. نو دا موږ چې څه وایو د الله تعالی سبحانه وتعالی باره کې که دا زمونږ زړه ته کوز نه شي او موږ زړه په دې باندې ژوندی نه شي نو په سترګو په غوږونو اورېدل دا بیا فایده نه کوي. اوس پرونی سبق شروع کوو. پرونی سبق موږ په دې حدیث باندې ختم کړی وو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، بخاري شریف حدیث دی چې نورسترګه هره ورځ د عرش ته لاندې الله ته سجده کوي او بیا اجازت اخلي د الله تعالی نه چې زه وخېږم، بیا الله تعالی اجازت ورکړي بیا د مشرق طرف نه هغه راوخېږي. د دې دلیل په سورې حج آیت نمبر 13 کې دی. سورې حج آیت نمبر 13
سورت نمبر 22 چې دا میاشته وغیره د الله تعالی ته سجده کوي. ښه توجه کوئ، ډېر خوندور مضمون دی، ورور خوندور کېږي انشاءالله. الم ترى آیت باندې کتلي ان الله چې بشک الله تعالی یسجد الله ته سجده کوي له هغه من هغه څوک په السماوات چې په اسمانونو کې دي او من هغه څوک په الارض چې په ځمکه کې دي، دا ټول الله ته سجده کوي. والشمس والسترګه والقمر والسپوږمۍ والنجوم والستوري والجبال او غرونه والشجر او ونې والدواب او څاروي زنده سري وكثير من الناس او ډېر د خلقنا وكثير او ډېرو حق عليه العذاب ثابت شوی دی باغی باندې عذاب چسمان شوی دی باغی باندې عذاب. دا هر شی الله ته سجده کوي، اسمان زمکه څه چې په زمکه کې دي، سترګه او سپوږمۍ او ستوري او غرونه او ونې، دا ټول څنګه سجده کوي؟ د دې دوه مطلبونه دي. یو خو د دې سجده د الله تعالی شان مطابق الله ته تابع دي. دویم دا چې کوم کار د پاره الله پیدا کړی دي هغه کار کوي، بل کار نه کوي، نه کولی شي بل کار نه کوي. بیګام تاسو ته مثال درکړو چې دا لرګی چې کوم شي د پاره پیدا شوی دی هغه کار په موږ خلک دې انکار نشي کولی. همدارنګه غر د انکار نشي کولی. دا دې طرف ته ټیکسله ده، تاسو وګورئ د ورځې په زرګونو ټرکونه د ناکاڼي وباسي او بمونو کې چاود کي وړي او د خلک یې لګوي دا ماربلې دي او د فلانې دي او د فلانې دي، انکار نشي کولی. دا د ړنګېدو نه انکار نشي کولی. او بیا ورته مشینونه لګېدلي دي، بیا د ماربل مشین دي او بیا فلانې بیا مستري دی او بیا سیمنټ دي او بیا د هغې فارمولې دي او بیا په انسان دا راوباسي او دا په داسې ښایسته طریقې سره به دې کورونو کې لګوي. نو چېرته غر انکار کړی نشي کولی، مضبوط دی ډېر غر. همدا کارنګې اسمان او ځمکې کې چې دا ټول د الله د حکم تابع دي او الله ته سجده هم کوي څنګه چې الله تعالی دې نه سجده غواړي. البته خلکو باندې الله فرمایي کثیر من الناس، ډېر خلک. د دې دوه مطلبونه دي. یو دا چې د انسانانو ډېر شیونه الله ته تابع دي، اگر هغه کافر وي هم، لکه د انسان ژوند که کافر دی، که د هغه مرګ شي، که د هغه دپاره خوراک ضرورتونه دي وغیره څه چې دي، څه چې د هغه تېروي د انسان باره کې به نن انشاءالله خبره راشي، که وخت کم سبا به راشي. دا یو عجیبه مشتري ده، به تاسو واورئ، ډېر خوندناکه مشتري ده، مضمونونه دي انشاءالله مخکې انشاءالله چې راوړي. نو دوی خو ډېر کیفیت د الله تابع دی، خو چې کوم ځای کې الله اختیار ورکړی دی د نیت او د ارادې، هلته د دې تابعداري بیا د ډېرو انسانانو نشته. همدارنګې په تعداد کې هم اکثر انسانان د الله تابع دي، خو ځنه د الله تعالی تابع نه دي، سجده نه کوي الله تعالی ته. نو دې باندې عذاب ثابت دی. ومن يهن الله فما له من مکرم، او څوک چې سپک کړي الله تعالی، ذلیل کړي الله تعالی، نشته د دپاره څوک عزت ورکوونکی. دا خبره ډېره ضروري ده. دا د علم نه علاوه تاسو ذهن کې واچوئ. موږ همیشه د عزت او د بېعزتي تصور یا د خلکو نه جوړو یا په خلکو باندې الزام لګو چې فلاني ما بېعزتي وکړه، فلاني زه نه. دا خبره به زه بیا درس کې کوم ذهن کې واچوئ چې دا هر څه الله تعالی کوي، دا هر څه الله تعالی کوي، دا هر شی الله تعالی کوي. که تاسو چا عزت وکړو دا تا الله عزت کول نو ځکه تا عزت وشو. که تا چا بېعزتي وکړه د الله ته بېعزته کولی نو ځکه د بېعزتي وشو. که تا ته پیسې مال دولت میلاو شو د الله غوښتله نو ځکه تا ته میلاو شو. که تا ته نقصان میلاو شو د الله غوښتله نو ځکه میلاو شو. تعز من تشاء وتذل من تشاء سورې آل عمران کې الله تعالی فرمایي عزت او ذلت دا د الله په لاس کې ده. مونږ چې انسانانو نه ګیلې شکوي یا الزام پرې لګوو دا مونږ الله پېژندلی نه دی. دا الله د بل برابر کړي چې مونږ دپاره د عزت ذریعه جوړه شي، یا الله بل کس برابر کړي چې مونږ د انسان ته خپل عمل باندې توجه کول پکار دي چې دلته کې زما بېعزتي یا عزت وشو نو ولې؟ نو الله فرمایي ومن یهن الله، څوک چې الله سپک کړي فما له من مکرم، بل څوک عزتمند کولی نشي. دا اوس ګورئ د عقیدې سره د الله پہچان دپاره څومره ضروري فکره ده. زه نه پوهېږم چې زه کم الفاظ د خپل زړه نه او د خپلې خولې نه راوباسم چې تاسو پوه کړلی شم په دې خبرې باندې چې الله سپک کړی شوی سړی، زنانه یا قومونه بل څوک عزتمند کولی نشي، او چې الله به عزت ورکړي بل څوک سپکولی نشي. الله تعالی فرمایي وإن يمسسك الله بضر فلا کاشف له إلا هو، که الله درته نقصان رسول وغواړي هېڅ څوک یې نشي لرې کولی سوا د الله تعالی نه.
وان يردك بخير نو کلا درته اراده وغواړي د خیر رسولو فلا راد انه څوک واپس کولای هم نشي دغه ایمان چې جوړ شي بیا تاسو ګیلې به ختم شي تاسو شکوې به ختم شي تاسو خفګان به ختم شي خفګانونه به تاسو ختم شي تاسو به اطمینان ژوندۍ تیروي ځکه چې تا هر کړه وړه هر احساسات او جذبات د الله طرف ته وتړل شي الله سره وتړل شي دا تلاره کې زی تا در قدم خوش او خوې دي ټول نه اول خپل عمل ته وګوره چې ما کوم ځای غلطي کړې و اعمال په قسمه دي ګوري بیا هم ځان کوی کوي دا ډېره ضروري خبره ده عملونه احتیاطونه دا دوه قسمه دي یو شرعي تور باندې چې الله او الله رسول ویلي دي هغه ته کوي دویم په دنیا کې ژوندۍ تیرولو چې کومې طریقې الله او الله رسول خودري دي لکه مثلا د ژوند تیرولو د پاره ویلي دي الله تعالی په دې کائناتو کې تاسو راځي آیا دا ټول هغه سي پوره وو د ټیکو ما قدم اغستو نو آیا د دې تطلل د الله طرف نه جایز وو کنه جایز نو پوښتنه چې الله تعالی یې سره ولي او دویم الله تعالی ته عقل درکړی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم به حیثیت انسان پیدا کړی دی او د انساني ضرورتو مطابق د ژوند خود تیرول طریقه خودلې ده نو آیا هغه طریقې باندې ما قدم غوسته او چرته خټه خونوي چرته کلی پوستکه خونو پروت چرته ماسترګي پټه خونوي دی وخت نو تاسو خپل غلطي احساس وشي دا ټول د لکه مثلا زلزلہ وشو او زلزلې کې کور وګرځیدو الله دې تاسو باندې رحم وکړي او الله تعالی دې حفاظت وکړي د دوه خبرې یو دا چې دا مون کور چې الله وګرځولو آیا د الله تعالی د عذاب لاندې راغلو د الله نه فرمانی وکړي دا چې دا څه وشو نو اول دا قتل وکړي دویم چې کوم د کور ضرورت وو موږ هغه پوره کړی وو لکه موږ بنیاد ټیک چولې وو موږ سریه پورا چولې وو موږ دا کور په ټیک ځای کې جوړ کړو موږ نقشه د قانون دې ته معروف وایي چې هغه د الله په نسبت باندې ټیک وي او هغه د دنیا د وسایل او د ضرورت په نسبت باندې ټیک وي ځکه چې انسان الله تعالی ځناور نه پیدا کړی علم یې ورکړی مخکې راځي ان شاء الله نن درس کې وراشي د الله تعالی لوی احسان په انسان باندې د علم د علمت یې ورکړی دی چې قدم دی به سوچ کوي دی چې کپړې اچي دی به سوچ کوي دی به فکر کوي دی به د ځناورو په شان دی وخت نه تیری چې کوم ځای کې لاړو کوم ځای کې څنګه شو نه داسې بدای نه کوي نو دا دواړه شیونه چې کله تکلیف ورسیږي عزت او ذلت کې خبر اوشوله او مال کې او نقصان کې خبر اوشوله الته وکتل غواړي چې ما د الله د شرعي تور باندې دین نه فرمانی مکړه دا او کما دنیوي معاملات سره یا د دنیا مطابق چې ژوند تیرول څنګه غواړي هغه کې غلطي کړې ده خپل غلطي ته احساس کوي بل باندې الزام ولګوي کنن تاسو هومورک غواړئ تاسو دغه هومورک ډیر دی چې نن تاسو د 24 کې د سوا 10 پورې په دې باندې سوچ وکړئ چې فلاني ځای کې زه خپه شوی او یا خپه شوی او غلطي زما څه وه که فلاني ځای کې او که دا بل بیا ما سره زیاتې او ظلم وکړو نو الله تعالی هغه نه خبر هم دی او الله تعالی ته د هر څه پته هم ده هغه پوه شو د الله پوه شو ما څه غلطي کړې ده ما د خپل غلطي احساس کېدل پکار دي چې ما کوم ځای کې غلطي کړې ده الله تعالی ته په کومې خبرې ما نه ناراضه شوی ولې تا ما حیثیت دې ته برابر کو د بل ځای ته برابر نه کو دا زه ټول ته خبره کوم خاص کر دې زنانو ته بچیانو ته چې کومې بچي عموما هغه ګلیش کوي خاوند نه دی خپدي ورونو نه دی خپدي خويندو نه دی خپدي بچیانو نه دی خپدي ماماګانو نه دی خپدي ترونو نه دی خپدي داسې څوک ډېر کم دي چې اې خوشحالي لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ته نو دې ته دا زمانه نصیحت ته به حیثیت استاد او به حیثیت پلار او خاوند څنګه چې تاسو وایي دا نصیحت تاسو خپل اعمال درست کړئ که تاسو خپل اعمال درست کړئ نو الله تعالی دا وعده به پوره ده چې الله وایي زور کومه ده ته نه کوي نه بل څوک کوي نه بل څوک کولی شي غلطي زمونږ ده زمونږ ناشکري ده زمونږ بې صبري ده زمونږ غلط فهمي ده دا د هر انسان د خپل ځان ته وګوري هر انسان د خپل ځان ته وګوري نو الله تعالی فرمایي ان الله بشک الله تعالی يفعل كما يشاء او چې خو خوي دا ټول خبره مونږ بيګانې او بل کورونه ولا بل کورونه او نه نه یو سوالي دا کې یو خبره ده چې خوخه د الله د چې څنګه خو خوي ادا کوي دلته بیا به تاسو دا احساس ځین کې کچو چې زه هیڅ نشم کولای الا دا چې الله تعالی نه وو زه خپل وس مطابق خپل صلاحيت په درستوم کوي کارونه الله کوي دا تنظیمونه چې دوکه شو کنه خراب شو زمونږ نه خلم د اسلامي تنظیمونه د الله کارونه په خپل ذمہ واخیستل ځکه نه ته اسلامي نظام نه راوستل شي او نه دا تاسو ذمہ داری ده ته بس هغه کار کوي چې تا باندې کومه ذمہ داری الله چولې دا به ټیک کوي کیږي نه کیږي دا الله تعالی ته خپل کار ټیک کوي
اکثر پیغمبرانو دعوت او کار ټیک کړی دی، نتایج په دنیا کې نه دي برآمد شي، نتایج نه دي برآمد، نو هغې ناکام خو نه وو، هغې ناکام خو نه وو. ټول نه ډېر عمر د نوح علیه السلام 9.5 کاله دعوت یې وچلو، او څومره کسانو 50 کسان هم پوره نه وو ورسره. نو دې مطلب دا چې نوح علیه السلام ناکام وو، نه ټولو نه کامیاب ترین پیغمبر و چې الله تعالی دغه په نوم باندې باقاعده صورت نازل کړی او بار بار ذکر کړی، ځکه چې خپل کار ټیک کړی وو. نو بیا واورئ دا ټوله خلاصه، ته به خپل کار ټیک کوې، ته به خپل کار ټیک کوې، ته به بل ته نه ګورې چې دا وکړو دا وکړو دا وکړو. موږ ټول هم داسې یو، موږ ټول هم داسې یو. نو چې ته ټیک کار کوې نو ستا ټیکوالی به الله تعالی یو پیاله ده ښایسته ده، باصلاحیته ده. تاسو چې کله هغه مېلمه ته یا چای پکې څښئ، تاسو پخې که نه پخې دا استعمال کړو. که یوې پیالې څنډه ماته ده یا څوکۍ ماته ده، نو هغه پیاله تاسو استعمالوئ؟ عموما یې موږ نه استعمالوو. مېلمه ته وړو عموما یې نه وړو، څه به کوو غورځوو یې. دا د دې پیالې غلطي ده. انشاءالله اوس به تاسو پوه شوي، دا د دې پیالې کې دا خوبصورتي نشته چې مېلمه ته یې مخته کړي، د دې پیالې کې خوبصورتي نشته چې څوک استعمال کړي، دا د پیالې صلاحیت نشته چې دې نه کار واخیستلی شي. که هر چا کړي دي، هر څنګه شوي دي، خو پیاله خو بېجانه شی دی، د انسان خبره کوم. نو که تا نه الله کار نه اخلي، د تا کې هغه صلاحیت نشته ده، که نه کار نه اخلي، ته به ځان کې صلاحیت پیدا کوي، خواري به کوي، الله به تا برابري، الله تعالی به نه کار اخلي. طالب چا راوویستو بادشاه کو، داود علیه السلام چا راوویستو بادشاه کو، رسول الله صلی الله علیه وسلم چا پیغمبر کو، چا دغه تربیت وکړو. همدغه رنګې د آدم علیه السلام نه واخله تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې بیا د ټولو انسانانو پورې. نو څه چې کوي دا الله تعالی کوي، ته به خپل وس مطابق درسته زندگی تېروې، د الله د حکم مطابق او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ښودلې شوي طریقې مطابق. والقمر او سپوږمۍ قدرناه منازل، موږ اندازه کړي دي د منزلونه، حتی تر دې عاد کالعرجون القدیم چې واپس شي دی په شان د کجوري هغه لښتې چې نرۍ وي، یعنې غاټه وي، 14 سپوږمۍ بیا وړه کېږي داسې نرۍ غوندې پاتې شي، بیا دې خو نرۍ راوخېږي، بیا غاټه شي. نو دا منزلونه دي چې الله وایي چې موږ ورته مقرر کړي دي. نو د هر شی سجده کوي. د سجدې یو بل دلیل په سورې نحل 48 نه 50 نمبر آیت کې دی، سورت نمبر 16 دی. الله فرمایي اولم يروا آیا دوی ګوري نه الی ما خلق الله، هغه چې طرف ته چې پیدا کړي دي الله تعالی، من شیء د تشینا یتفیأ ظلاله عن الیمین والشمائل، د دې د سوري سجدې کوي ښي طرف ته او چپ طرف ته، سجدا لله، سجده کوونکي دي الله تعالی ته، وهم داخرون، او دوی عاجزي کوونکي دي. تاسو نور سترګه راوخېږي، دې خوا ته ونه ده، دې خوا نه نور سترګه راخېږي، نو دې خوا ته د دې سوری لاړ شي، بیا راځي دا سوری داسې ودرېږي، بیا دې خوا ته لاړ شي. دا سوری تابع دی، دا ونه یا د بل شی دا تابع دی د الله تعالی، دا خوځېدی نه شي د دې دغه سوری. که دا سوری الله نه غوښتلی چې شي، نو دا سوری بیا کېدی شو نه شو کېدلی. اوس د سوري بیا فایدې وګورئ، د ونې فایدې وګورئ، د چتونو فایدې وګورئ، زندګي دپاره ضروريات یې وګورئ، هغه په خپل ځای کې دی او بیا هغې نه فایدې اخیستل. او بیا الله تعالی فرمایي دی خو انسانه ته چې کوم مقصد دپاره پیدا کړی دی ته به هغه کوي، نو کار به نه الله اخلي. دا ډېر ښایسته مثالونه دي. دا لرګی مونږ جوړ کړی دی، دا میز مونږ جوړ کړی دی، ولې د لرګي کې دا صلاحیت و د جوړولو چې مونږ لرګی جوړ کړو، دا میز دې جوړ کړو. که لرګی دنه بېکاره وی نو مونږ به چېرته وړو، مونږ به اور ته ورکوو نو سوځولو دی او د سوځولو. دا کمال د لرګي دی چې دا، نو چې ته کله ځان کې کمال پیدا وکړي نو ستا مالک چې الله سبحانه وتعالی دی، هغه به خپله راوچت کړي، هغه دې ته به بوځي. زه خپله خبره د خپلو خلکو ته خاص کر تاسو ته کومه چې تاسو خپل ځان کې صلاحیتونه پیدا وکړئ، الله به تاسو نه کار اخلي، الله به تاسو پټ کوي، الله به تاسو نه کار اخلي. ولله والله دپاره یسجد ما فی السماوات و ما فی الارض، الله دپاره سجده کوي هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي، من دابة زنده سرنا، والملائکة او فرشتي وهم لا یستکبرون، او دوی تکبر نه کوي، فرشتي هم الله ته سجده کوي او تکبر نه کوي چې زه داسې زبرګ یم او زه زبرګ یم، فرشته مؤنث نه وي، ورې زه داسې زبرګ یم زه دا فلانی وغیره. او بیا یخافون ربهم، هغه یریږي د خپل رب نه، من فوقهم د دوی نه بره، ویفعلون کوي ما هغه یؤمرون چې دوی ته حکم کېږي، څه حکم چې الله ورکوي هغه کوي فرشتې. نو خلاصه څه شوه؟ توجه کوي.
ته د ونې په شانتي شه څه دپاره چې الله پیدا کړی دی هغه کوه د خپل مالک خبره منه ته د فرشتې په شانتي شه څنګه چې فرشته ملک الله تعالی پیدا کړی دی څه دپاره پیدا کړی دی همغه کار کوي ته د ځمکې او د اسمانونو په شانتي او دی په منځ کې چې څه دي دا ټول تابع دي د الله تعالی چې کوم مقصد دپاره پیدا دي همغه کار کوي بل نه کوي نو تم چې الله تعالی د څه مقصد دپاره پیدا کړی همغسې کوه یو بله نقطه هم ډېره عجیبه ده تاسو نه پوښتنه کوم د تاسو چې ناست دي تاسو هم جواب راکړئ کوم دی کې څوک واوري ټول جواب خپل ځای کې خپل ځای کوي دا هر شی سجده کوي او که نه کوي دا هر شي سره سجده لایقه ده او که نه ده لایقه ده کوي سوا د ځینو انسانانو نه یو شی دی چې هغه سجده نه کوي نه سجدې ته محتاج دی څوک دی الله رب العالمین الله سبحانه وتعالی نو د عبادت لایق به هغه وي چې هغه کې عاجزي او یا هغه چاته محتاج نه دی چې سجده یې وکړي نو په اوس ثابته شوه چې قبر دی او که بت دی او که مړی دی او که سړی دی او که ژوندی دی او که مرګ دی او که آبادي ده او که حکومت دی او که غیر او غیر څه دي دا د الله تعالی یا د ده بغیر د مالک نه نشته دي د هر شي خپل مالک شته موجود دی هر شي مالک شته سوا د الله نه چې د الله بل مالک نشته د الله مالک نشته نو چې الله مالک نشته نو ته خو مالک کېدلی نه شي نو دغه مالک سره ځان وتړه د دغه مالک غلام شه نو تا حیثیت به د مالک سره او مالک به تا خپل نوم باندې په دې دنیا کې او بیا په آخرت کې او آخرت کې هغه لوی مقام به تا دپاره وي دې ته ویل کېږي ولی الله دوست د الله ملګری د الله پہچان د الله تعارف د الله کله ته الله وپېژنې او دغه ځای ته ورسېږي اوس یو بل آیات هم تاسو واورئ واپس لاړ شئ سورت یاسین ته کوم ځای کې چې موږ پرون پرېښودی وملته سورہ یاسین آیت نمبر 40 او سورت نمبر 36 ته سورت نمبر 36 آیت نمبر 40 هغه واورئ للشمس نور سترګه ينبغي لها مناسب دی هغې دپاره یعنې کولی شي دا ان تدرک القمر چې راګیره کې سپوږمۍ ولا الليل ونشبا سابق النهار مخکې کېدلی شي د ورځې نه نور طاقتونه خو تاسو ته معلوم دي څه نه څه ما ښودلي دي ډېر زیات طاقتور دی دا نور سترګه او کشش دی په دې کې او د دې د وروستو راځي زه به تاسو ته په فکر سره باقاعده ښایم انشاءالله تعالی دا دومره قوي شی د دنیا کې چې داسې تیږې موږ چې کوم ګورو په دې کائناتو کې خو میاشت راګیرولی نه شي میاشت ایسارولی نه شي میاشت نه مخکې کېدی نه شي میاشت نه وروستو کېدی نه شي دواړه گردش کوي په دې لارې کې لکونه میله دا مرسترګه بره د موږ نه او همده کرنګې لکونه میله سپوږمۍ او بیا په دې مدار کې چکر وایي یو بل دپاره رکاوټ او یو بل دپاره لکه دوه ګاډي تاسو تصور کې په دې لارې کې موږ روان کله یو بل نه مخکې کېږي بل نه مخکې کېږي لږ بیکاره ګاډی روان وي وروسته نه ورته ارلې وهي ورته کنځل کوي چې لارې شي لاره پرېږده او دا هغه چې تیز روان وي هغه ته یو مصیبت چې ورو روان وي بل مصیبت په لارو باندې د ګاډي هر شي کې نشانات دي که په دې ګاډو کې نشانات دي او دا بیا اکسیډنټ وشو بیا سړی مړ شو بیا ولګېدو بیا خو د الله تعالی په دې کائناتو کې دا بشماره قوتونه او مختلف قوتونه هغې باوجود الله فرمایي للشمس ينبغي لها ان تدرک القمر نن نو سترګه میاشت راګیرولی شي او نه شپه د ورځې نه مخکې راتلی شي څنګه چې الله پیدا کړي داسې به کېږي وکل او ټول فی فلکن په خپل مدار کې یسبحون دا ډېر اهم آیت دی وکل فی فلکن یسبحون قرآن کریم کې 2 یا 3 زیاده ده سورت یاسین کې خاص کر دا دی وکل فی فلکن یسبحون دا هر یو شی په دې مدار کې یو معنا دا ده چې تسبیح کوي سبح یسبح تسبیح کول یا په دې ماهی مزل ته ویل کېږي ته کوم آرام سره په دې اوبو کې کوي یا هغه پرنده چې آرام سره په دې هوا کې صفت نه ډک مزل رکاوټ نه بغیر مزل تعریف بیانول صفت بیانول او بهترینه طریقې سره خپل زندگی تیرول اوس د دې معنی ته تاسو وګورئ خپل مدار کې دی گردش کوي خپل مدار کې دی د الله تسبیح بیانوي څومره چې ساينس ترقی کوي د دې آیت ورسره معنا واضح کیږي اول ما معنا کوله چې تسبیحات وایي خبره بیا معنا خلکو ته معلومه شو چې نه د کائناتو کې هر شی گردش کوي داسې تویږي نو خاطر په پته ولګي چې وکلن فی فلک یسبحون په مدار کې
او د خپل د مالک تابعی دي او یو نه بل اختیار کیږي نه. دلته دوه کمالونه ذکر شول، یو د دې په دې مدار کې د چکر، بل د دې مالک چې یو دی، واحد دی، یکتا دی، تنها دی، هغه د ټول شیونه په خپل مدار کې چلی هم او خبر هم دی او نه تیریږي او نه لکونه کورونه عربونه ستوري دي، عربونه څومره چې معلوم شوي دي. بلکې اکثر ساینسدانان دا وایي چې د ستورو د تعداد د موږ ته چې کوم معلوم دي دا تقریبا 5% دی چې موږ ته معلوم دي او دا عربونه دي. او یو ستوری د موږ چې ګورو دا زموږ د دنیا نه په عربونو قدر لوی دی. یعنی که دا دنیا دور مې شي نو دا ستوري داسې لوی ستوري پکې شته چې عربونه ستوري پکې نور ځایږي او دا ټول په خپل مدار کې او بره بیا ځوړند دي او دا یو نه راپریوزي نه بل نه مخکې کېږي، نه شپه د ورځې نه بل نه. دا څوک کوي؟ د الله تعالی. او څومره دی الله ایک یو دی، یکتا دی، تنها دی، هغه اختیار دی او دغه په ملکیت کې دی او هغه خبر دی د هر شي نه او د هر څه کنټرول کړي هم دی الله تعالی. نو بیا د هر شی په خپل مدار کې دا چکر لګي. ساينس ترقی کوله په قران باندې خلک پویدل. دنیا الله تعالی د قران او د حدیث د دنیا زندگی دا ترغیب ورکړی دی چې دې باندې تحقیقات کوي، تدبر کوي. نو تاسو به دا تاسو مخکې به ترقی کوي. دین ډنچه باندې بدلوي، دا نه بدلیږي. دا چا په اختیار کې نه دی چې بدل کړي چې سار 2 رکعات نه دي پکار، 4 پکار دي، ماسپخین 4 نه دي پکار، 6 پکار دي، 2 پکار دي. دا څوک نشي بدلولای. البته کائنات، ساينس، تجربات، مشاهدات دا دنیا د پاره دي او د دنیا د تسخير کائنات د پاره دي. نو دغه د پاره الله تعالی اشارات ورکړي ته به کار کوي. دغه د ستا امتحان د ازمایش دی. تاسو پیا وګورئ، پیا موږ سکول کتابونو کې و ماتم لسم یا هغه کې و دا چې ګول گردش دی. وکل فی فلک یسبحون. نو سایکل، نو موټر، نو گاډي، نو جهاد، ماشینری، دا چې ګورئ انسان وګورئ، نیوکلیس وګورئ، بیا د خلیه وګورئ، دغه گردش وګورئ، بیا د انسان عبادت وګورئ، حرم نه تاویدل وګورئ. همدغه د هر یو شی په خپل مدار کې گردش کوي، د هر یو شی په خپل مدار کې لګیا گردش کوي. بیا دغه ترکیان دي. اوس دستا عقل ته اپیل کوي چې ته وداسي کوي نو بیا ودا تا تابع کیږي. د ډېر مثالونه دي. سایکل چا جوړ کو؟ انسان. ټیک شو. اوس هغه سایکل دو پهی دي، هغه انسان به بره ناست دی او هغه انسان د پیډل ته وایي او سایکل ورلاندې دی. بیا موټر سایکل ته لاړ شي، بیا ګاډي ته لاړ شي. جوړ چا کو انسان، تابع چا کو انسان، لاندې چا د انسان، فائدہ چا ته رسي انسان ته، عقل چا ورکو الله تعالی. دلته دا سوال بار راځي زما په ذهن کې او شاید تاسو په ذهن کې بم راځي چې دا خو د انسان کمال دی. نو مخکې د دې آیت تفصیل راځي هلته به تاسو انشاءالله پوه شئ، که نه درانو نو سبا به راشي چې دا د انسان څنګه کمال دی. وآیت اللهم ونخذ دوی دپاره انا حملنا چې موږ سواره کړي وو دوی ذریتهم اولاد دوی فی الفلک المشحون په کشتۍ ډکه کړې شوې کې. نوح علیه السلام کشتۍ وه ډکه شوه. الله تعالی نوح علیه السلام ته حکم ورکړو دا ړومبنۍ کشتۍ وه چې نوح علیه السلام جوړه کړه او الله ته حکم وکړو چې ته کشتۍ جوړه کړه بأعیننا زمونږ د سترګو په وړاندې. مونږ ګورو زه څنګه درته وایم داسې تختې ماتې کړو داسې جوړه کړه. الله تعالی ورته وښودله او بیا اوبه راغلې. نوح علیه السلام یې بچ کو، مسلمانان یې بچ کړل. د هر زنده سري دوه جوړې یعنې یو جوړه نر ماده دا یې ځان سره واخیستل او د کشتۍ طریقه الله وښودله. هغو خلکو ته یې وښوده چې داسې یو سوارلي جوړېدلی شي په دې اوبو کې، تاسو پکې تللی شئ په دې اوبو کې، تاسو مزل پکې کولی شئ، تاسو زندگی پکې کولی شئ. نو دا واقعات او حالات یو طرف ته عذابونه دي چې کافر په حالات، بل طرف ته خودنه ده د الله تعالی. مثبت پهلوی دا و چې الله تعالی کشتۍ وښودله، زندگی وښودله او بیا هغې نه وروستو الله تعالی فرمایي وخلقنا لهم من مثله ما یرکبون او موږ پیدا کړي دي دوی دپاره د دې په شان دي هغه چې دوی پې سوارلي کوي. کشتۍ ده، مال بردار جهازونه دي او همدغه رنګې په دې دریابونو کې مختلف قسمونه دي. بیا د ریل ګاډي دي، بیا ګاډي دي، ټرکونه دي وغیره د څه دنیا سامانونه دي. الله فرمایي موږ د دې دپاره پیدا کړي دي، ما دا کړي دي. الله تعالی وایي موږ د دې دپاره پیدا کړي دي. دغه رنګې کشتیان یا نورې سولیان ټول. اوس الله فرمایي بیا توجه وکړئ وان نشأ که موږ وغواړو نغرقهم نو دوی به هلاک کړو موږ. که یو کشتۍ ته الله حکم وکړي چې هلاک نو هلاک ونه شي، بچ پکړی شي ځان.
هغه انګریزان چې پکې ناست دي یا انجینران یا ماهرین هغه بچ کولی شي فلا صریخ لهم هیڅ فریاد یارس بدی د بار نه بیا چې فریاد وکي ولا هم ينقذون او نه بدی بیا بچ کړل شي دا کشتیان یو د سمندر ما تابع کړی دی چې دې بګې د مزل کې د کاروبارونه کې د دنیا په روانه ده همدا غره د څه چې د دنیا کې استعمالوي کزي اون غوړم نو دي ته انکار کوي دا نشي کولای او کزي هلا قوم نو دي بچ کولای نشي بیا بچ کېدل نشي سبحان الذي دالته موږ آیات په کې وایو سفر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خدای سوره فرقان آیات هغه ذکر الله تعالی فرمایي چې سبحان الذي الله تعالی پاک د ذات ته تام ته تابع کړی دا سوارلی چې موږ په سوارلی کو موږ په رواني او موږ د دې قادر نه و چې دا موږ تابع کړی وي او موږ سوارلی چې یو ټایر پنچر شي به یو قدم تر شي غوستله دا الله تعالی کوي د دې بتا دوه غلطیاں کړی هغه غلطي ټول مریاد ساتي یا الله د حکم نافرمانی کړی وي او یا بتا د دنیوي معاملاتو کې د الله د حکم مطابق هغه احتیاطونه نه وکړي چې کوم احتیاط د پاره ضروري ده کنه لاره کې بتا د تکلیف نه ملاوي دي دغه انسان ته الله تعالی عقل ورکړي مخکې راځي او تاسو پوه شئ الا رحمتا منا مگر رحمت زموږه طرفنا ومتعن سماد الہین تر یو وخت پورې ضرورت زندگی یعنی دا کشته مقاصد نه دي د دنیا شیونه د مقاصد نه دي دا متاع ده ضرورت زندگی دا یو وخت پورې وي بیا به دا ختم شي او تاسو به ځي قیامت ته او الته بیا جنت ته او کڅو بیا الله تعالی دې موږ تاسو بچ کی جهنم ته نو بیا والته تاسو اوس لکه د خپل لباس ته وګورئ دا کومي کپڑے چې موږ اچو الله فرمایي سوره اعراف کې سورۃ نمبر 7 آیت نمبر 25-26 سوره اعراف سورۃ نمبر 1 آیت نمبر 25 کې الله تعالی فرمایي یا بنی آدم اے بنی آدم اے اولاد آدم علیہ السلام قد بدا کی سره انزلنا دا ټکه خزده کوي مونږ نازل کړی دی علیکم پتا سو باندې لباس مونږ نازل کړی دی پتا سو لباس دا ډېر مطلبي ټکه دی دا مونږ نازل کړی دی پتا سو لباس یعنی برنه حکم الله کړی دی د لباس د پیدا کول انتظام د الله په حکم باندې شوی ک کاټن دی یا بل شی دی د الله په حکم باندې شوی او خاص خبره پکې دا ده چې تا په فطرت کې دا لباس اچول ما اچولی دي تاسو پوه شئ پوهیږئ تاسو توجه کوئ مطلب ګورئ چې زه پوهیږم تاسو پوهیږئ که نه پوهیږئ د ستا دغه لباس د تا په فطرت کې الله فرمایي ما اچولی که مونږ په ځناور باندې میخې باندې بل شي باندې معمولي غوندې کپړه واچو نو لرې کېدلو کوشش یې کوي هغه ځکه چې هغه کې الله تعالی دماغو کې دا حکم هغې ته کړی نه دی په فطرت کې د هغه پټېدل شته نه دي نو نه پټېږي هغه چې پټایي هغه تنګېږي اتختی هغه ځای نه او انسان چې ښکاره کوي بربنډوي نو د تنګېږي ځکه چې بیا ډېر وجوهات دي جلد ورته الله تعالی داسې جوړ کړی دی چې کوم ځای بربنډېږي هلته الله تعالی د ویښتو انتظام کړی دی ځکه چې هغه بیا په مسایلو په خطراتو سره مخامخ شي خو د انسان غواړي دا چې دا زما د کپړې او زما د پټ تاسو لږ وګورئ پوهېدلو دپاره وایم ځنه خبره انسان کوي عجیبه ښکاري خو پوهېدو دپاره ضروري تاسو باتروم کې چې کله خپلې کپړې وباسئ لږ ځان ته وګورئ یا عینې کې وګورئ دا د لیدلو شی دی دا ډول لیدلی شي دا سړی لیدلی دا دونه بدرنګ شی دی او الله تعالی د انسانیت سره چې آدم علیه السلام یې څنګه پیدا وکړو نو په جنت کې اول لباس او بیا د شیطان عملي تجربه وکړه او به سبا راځي انشاءالله نن ما خیال کې ناوخته دی نو انسان په فطرت کې دا دی بیا لباس وګوره تاسو وګورئ ما ته جواب هم راکړئ ټول نه ډېر لباس د ښځو او د سړو په منځ کې چاته ضروري دی ښځې ته ضروري دی یعنی د دواړو مقابلې کې ښځې ته ضروري دی تاسو وګورئ د ښځې په فطرت کې دا پرته ده چې هغه لباس سره مینه کوي کپړې سره یې مینه دا کپړې واخله دا کپړې واخله واده د کپړې واخله 15 جوړه واخله 10 جوړه واخله ښایسته واخله بدرنګ دا الله کړي دي داسې که دا ښځې په فطرت کې دا پرده او د پټېدل نه وي او دا لباس بیا الله تعالی د څومره رنگونه هغې دپاره کړي څنګه عجیبه کپړې څنګه عجیبه رنگونه او بیا هغې دپاره الله تعالی د کمپنیانو انتظامات په هغې دپاره د دکاندارانو انتظامات او په هغې دپاره د مارکیټونه د الله تعالی د انتظامات کړي نو یو طرف ته انسان دپاره د زنانه دپاره پرده ضروري ده بل طرف ته الله تعالی د پردې دپاره هغه په فطرت کې پټېدل دا ضروري کړي الا دا چې هغه انسان چې هغه د انسانیت نه غورځېدلی وي هغه خپل ځان بربنډوي چې ځان بربنډوي د انسانیت نه غورځېدلی
دغه انسانیت هم اسلام په ډېر وروسته خبره ده. نو الله فرمایي د آدم اولاد ما درته دا لباس درکړی دی تاسو او صرف لباس هم نه دی. اوس واورئ یوواري سوآتکم یو خو تاسو شرمګاهونه پټئ شرمګاه دا پټئ یو دویم وریشا او خایست ریش لفظی معنی خایست خوبصورتی ګیری ته ریش وایي ځکه دا د نر لپاره خوبصورتی ده نر لپاره نو دا معنی کوي سړی وکړي چې او ګیره نو دا هم ښه معنی ده نر لپاره د هغې وقار د هغې زور د هغې دبدبې او د هغې رسول الله صلی الله علیه و وسلم فرمایي چې فرشتې د الله تسبیح بیانوي د نر په دې ګیرې باندې او د ښځو په دې کوسۍ باندې یا شا طرف ته چې وي. بهرحال نو ښایست د لباس ښایست تاسو وګورئ څنګه لباسونه موږ جوړو کم ډیزاینونه موږ جوړو څومره درزیانو په کار روان دي څومره کارخانو کار په روان دي څومره دکاندارانو کار په روان دي. دکاندار کا دکان د کپڑے اچي او د انسان په دې کپڑے اچولو شوق نه وي نو هغه به څه کولای دی او درزي به څه کولای دی او بیا عجیب ډیزاینونه او بیا الله تعالی حکم هم کړی دی چې د حیا خیال ساته او زینت کپڑا د زینت مند جوړو چې ته پکې خسته ښکاري بدن پکې نه ښکاري. عجیب انسان احسان دی الله تعالی انسان بدرنګ نه غواړي چې د ځان داسې للو پنجو وغیرہ چې جوړ کړي چې ته به د لیدو قابل نه یې کلی کپڑا واچو. اما بنعمت ربک فحدث کم نعمت چې الله درکړي دا بیان کړه د اظهار وکا خایست خوبصورتی ده خوبصورتی او د خوبصورتی ذریعہ ده خو دلته انسان زم ټول لباس طرف ته لاړ شي چې الله دغه کپڑے ډیر ضروري دي او دغه کپڑے جوړول دي او دغه کپڑے دادي. نو الله فرمایي ولباس التقوا د تقوا لباس ذالک خیر دا ټول نه بهتر ده. کته ډیر غټي کپڑے چولې دي خو چې تقوا درکې نشته حیا درکې نشته نو تا کپڑے فائدہ نه کوي. نو اصل لباس تاسو تقوا ده د الله نه یره ده د الله د یری په بنیاد باندې ګناه نه ځان بچول دي. هغه تاسو په کار کې تاسو سره هر وخت د هغه د لباس احساس وي چې آیا ما کې د تقوا یعنی د الله د شرم نه د زه د خپل ګناهونه د الله نه به څنګه پټ کم نو پټولې خو نشي نو مکو نو انا به بچي ذالک خیر دا بهتر دی تاسو د پاره. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي داسې زنانه به وي چې کپڑے بیا چولې وي خو بربنډې وي نو تقوا به پکې نه وي او بهار به ښکاره وي بے ادبی او پکې به وي کبرکای وي داسې ښایسته وي چې د خلکو ته توجه باعث وي. د عطرونه الله تعالی زنانه منع کړي ځکه چې خلکو ته هغه اپیل نه کوي چې راته ما ته وګورئ ما ته متوجه شه. بهرحال ذالک من آیات الله دا نشانات دي د الله تعالی یا آیتونه دي د الله تعالی لعلهم دې دپاره چې دوی یذکرون نصیحت قبول کړي. اوس الله فرمایي یا بنی آدم اے اولاد د آدم لا یفتننکم الشیطان نو دوکه دې درنه کی تاسو ته شیطان کما لک څنګه اخرج او استلو ابویکم تاسو مور پلار من الجنه د جنتنا. د ډیره توجه خبره ده خط توجه سواوري اے د آدم اولاد شیطان هم دوکانه کی ګوري لکه څنګه چې تاسو مور پلار د جنت نه وستلیو څه کړیو ينزع عنهما لباسهما راکګلیو د اغینا بربند کړیو اغی دواړه لری کړیو د اغی دواړو نه لباس د اغی لیوریهما سوآتهما د لپاره چې ښکار شي د اغی شرمګاهونه یو بلتا شیطان کپڑے ته وېستي د ګناه په بنیاد باندې بربند شول. د دې ډیر مطلبونه دي لکه د الله نه فرمانی وشوله نو پرده ښکار شول خط توجه کوي خبره ته دا خبره ضروری نه بیا بار وکړه خبره خط توجه دي خبره ته وکړه کومه ضروری خبره وکړه به تاسو بل څه خبره شیطان درنه نوځي. آدم علیہ السلام د الله تعالی اجتهادي غلطي په بنیاد باندې ونه اوخړه نو بربند شو دا د الله قانون جوړ شو. دا یاد کړئ چې کله تاسو نافرمانی کوئ نو بربندېږئ نافرمانی کوئ بربندېږئ او خاص کر د بدکاری په بنیاد باندې خدا خبر یاد وساتئ چې دا نه پټیږي دا بخاره کیږي خامخا دا بخاره کیږي خامخا دا د الله قانون دی دا د الله قانون دی چې د پټ کم عمل کوي او څه ګندګي چې ته کوي ناغه بخاره کیږي او دا تاخ کړه کېدل او شرمېدل او شرمول د الله کوي د ستاسو ګناه په بنیاد باندې او د آدم علی السلام نه ډېر برک ته نه او آدم علی السلام هغه کار وکړو د الله د رضا لپاره
خو الته حکم الله کړو دیونه د ولاس نه لګي دیونه د ولاس نه لګي نو تاسو ګوري شیطان د سي دوکانه کی تاسو وکړ یو کوئی بل ځای کې بربند شي بل ځای کې به بیزتی وشي بل ځای کې به حیا کوزه شي بیا نو الله تعالی فرمایي دا سونه کی در باندې شیطان چې دینه لباس لري کړو انه يراكم اغه تاسو ګوري د شیطان هو هغه په خپل هم وقبيله او د خاندان هم تاسو ګوري من حيث لا ترونهم د هغه ځای تاسو ګوري چې تاسو هغه نه ګوري د شیطان تاسو نشي کتلی خو هغه تاسو ګوري ان جعلنا الشياطين بشکم غکړي دي شیطانان اولیاء دوستان للذین اغه خلقو د پاره لا یؤمنون چې ایمان دراوړي شیطانان نو دوستان کړي دي د اغه خلقو چې ایمان دراوړي نو بیا الله تعالی هغه آیات چې کوم تاسو ته ماوکو چې واچوي کپڑے الله تعالی نازل کړي تاسو د پاره چې پټي تاسو شرمګمونه او خایسته دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث تاسو واوري کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کپڑے واچولي او د غلې پورې په پټ شو ځکه چې هغه وخت اول ډیر زیات غریبي او کپڑے بدون ډیر نه وي چې ټول انسان به پټاو ورسته بیا الله تعالی نعمتونه فراخ شو نو دعا وکوله چې والحمدلله الذي كساني ما اواري به عور بي واتجمل به في حياتي دا دعا وکوله چې الله تعالی تاسو پټ کړم تا دا شان دي چې ما دا پرده او زما د عزت زما د خبره وکړو او الله تعالی به حفاظت کې بزر اعظم زمات ژوند هم د الله په حفاظت کې دی او زما مرګ هم د الله تعالی په حفاظت کې دی لباس الله تعالی پر نازل کو حکم یو کو دوا مطلبونه ما تاسو ته بیان کړل د لباس لپاره وسایل هم الله پیدا کړل د کټن تاسو ګوري پاکستان کې د پاکستان دی الله تعالی کړی دی او به ورته نازل کړي راشینو کو باغی ذری سره هم دا غرنګي په فطرت کوم د خبره واچوله هم دا رنګ لباس دي د پوری نه دی د پرده څومره مزه کوي د لباس دی دا د خایز ذریعہ ده دا د پردې ذریعہ ده دا پرده وګورئ دا د کپڑے دا وګورئ دا کمبل وګورئ دا بسترې وګورئ دا فوم وګورئ دا بلختونه وګورئ دا کالین وګورئ دا کارپټ وګورئ دا جنماز وګورئ دا جنماز وګورئ دا ټول لباس دی دا هر څه الله تعالی فرمایي دا ما کړی تاسو لپاره ته ولر چې بستراو بوده بازار کې خلک دا خیال دا وي دا زکوما الله وي دا زړه تکوم او چې الله ونه غوړي ته نشي کولای او کله نه وغوښته کارخانه به نه شي جوړولای او کله نه وغوښته د باران رکاوټ بالا کړي قحط بوې دا نه وي جوړ شي بیا دا بیا نه وي جوړ شي به هر حال تاسو خپل کپڑے خپل ټوپۍ خپل چپلۍ خپل کوټونه خپل بنینونه خپل دوپټې خپل بسترې خپل تکیه بلختونه پردې دا هر څه تاسو ګورئ یو طرف ته الله تعالی وایي پرده ده بل طرف ته الله تعالی فرمایي چې وریش او تاسو باندې خایسته تاسو او عجیب خبره ده چې د خایس نمو الله منی کړی نه یو بلکې الله تعالی فرمایي چې خایس وکړئ تاسو خکمره جوړه کا صفای کا برابر کا خولي کا کور وغیرہ چې تا زندگی کې د ګنده زندگی نه وي د مشرکانو په شان تیار شي ګنده وسخاوي یتا هر شی په کار صاف ستر وي خسته وي خولي وي کغه کپڑے دی او کمره دا او وغیرہ بهر مخکې لاړ شي سورې نحل آیت نمبر 81 ته یو اتیایم سورت نمبر 16 سورت نمبر 16 سورہ نمبر 16 آیت نمبر 81 والله تعالی جعل لكم پیدا کړی تاسو لپاره مما داغنا خلقا ظلالا پیدا کړی د سورې وجعل لكم من الجبال اكنانا او کړی دي تاسو لپاره غروننا پناګاهانه سمڅي د جهاد کوم غلي دي چې یو سمڅ څومره پیدا کوي نه په توپ اثر کوي نه پر نجاز بمباري په اثر کوي او نه دشمن لیدل شي او لولي کورونه بیا دا صورتونه علم ته خدل پاکستان کې چې څومره زموږ اټمی صلاحیتونه یا طاقتونه دي یا هغه ځینې چې خطرناک دي ټول په غرونو کې دننه دي دننه سرنګونه دي نو یو طرف ته بره غر مضبوطه دفاع الله تعالی جوړ کړی دی بل طرف ته لاندې نور دنیا الله تعالی عقل انسان ته ور کړی دی او اسلحه او فکران او وغیرہ وغیرہ څه چې دي هر شیخ سړی ویل نشي دا الله تعالی کړی الله وي ما کړی دي تاسو لپاره دا بیا باغ کې نور پناګهان تاسو ډېر دینو خو تاسو کتلی نه باغ نه بر کورونه وګورئ دا په سایډ کې کورونه وګورئ باغ کې د عبور اتل تاسو وګورئ او بیا دا سي پناګهونه او دین علاوه زلالن خلق زلالن سوري د ونی سوري تاسو وګورئ د دشت کې چرته مزل کړی د ونی سوري پسې سړی داسې اوترس کیږي چې دا ونه بچرته چې لګلاندې کېنه په دې موټروي تاسو مزل کوئ ځنه ځای کې د آرامګاهونه جوړ کړی او سور د پر آرام د پر ځای جوړ کړی دی څومره مزو کې چې سړی سوري ته کیږي سوري ته لګودري دا څاروي تاسو وګورئ دا سنور بیا د چتونه تاسو وګورئ بلډینګونه تاسو وګورئ بنگلې تاسو وګورئ چتریانې تاسو وګورئ دغه خوبصورتیانې بیا وګورئ
کور ضرورت دی د زندګي تیرولو دپاره او خوبصورتي صلاحیت هم الله تعالی موږ ته راکړی چې ته ضرورت هم پوره کوه او ښایسته هم پوره کوه خو کوم یې درته زه ما به نه هېروي دا کړي ما دي درته بهرحال وجعل لكم سرابیل او کړي مو دي تاسو دپاره سرابیل لوی کپړې ته ویل کېږي کمیز شلوار یا اوږدې کپړې یا کوټونه دا ټولې معنی د کېدلی شي دا ټول او بیا برکې او بیا د عربیانو دا اوږده اوږده ثوبونه وغیره دا ټول الله کوي څه دپاره هم کړي ده تقیکم الحر چې بټ کړي تاسو د ګرمۍ نه وسرابیل او کمیسونه تقیکم بأسکم چې بچ کړي تاسو د جنګ نه زغرې ټینک دغه نور شیونه دا کوم چې بلې پروف دا جیکټونه دي او کپړه ده هغه ده کنه دا لباس ده کنه دا واجب ته باندې اثر نه کوي هغه د پاره د نور نعمتونه د الله کذالک الله یوم د غرنګ یتم نعمته پورا کوي خپل نعمتونه علیکم بتاسو باندې لعلکم تسلمون دې لپاره چې تاسو تابعدار شئ دا الله نعمتونه دي دا څه چې دي دا الله درکړي دي که غرونه دي که ونې دي او که سوري دي او که کپړې دي او که ضرورتونه دي د دنیا که هر څه دي دې دپاره چې تاسو تسلیم شئ الله تعالی ته تاسو ومنئ د الله تعالی د احسان تاسو اسلام قبول کړئ او د الله تعالی هرې خبرې منښته وکړئ بیا انسان شروع وکړو ځکه چې وخت بیا کم انسان د الله تعالی ډېر لویه مشینري ده دا انسان بلکې زه دا وایم او انشاءالله دا خبره به ډېره غلطه نه وي انشاءالله توجه وکړئ خبرې په سره یو انسان په دې کې نه مشینریان راځي په الفاظو سره قرآن کریم په حدیث سره به تاسو واورئ په دې کې بېشماره فکټریانې دي په یو انسان کې ګرده یوه فکټري ده پیپړې یوه فکټري ده جګر یوه فکټري ده زړه یوه فکټري ده سترګو نظام یو کارخانه ده غوږونه یو کارخانه ده مازغه یو کارخانه ده پټې یو کارخانه ده اعصاب یو کارخانه ده دماغ یو کارخانه ده وغیره وغیره دا ټول او دا ټولو شیونو سره خپلو کې یو بل سره جوړ او بیا په دې کې الله تعالی فرمایي د الله تعالی تدریجا زه تاسو ته ښیم چې د انسان الله تعالی څنګه پیدا کړی څنګه الله تعالی عجیبه پیدا کړی دی او بیا ترتیب سره راځو سورہ صاد آیت نمبر 38 سورت نمبر 38 سورت نمبر 38 تے آیت نمبر 71 آیت نمبر 71 سورت نمبر 38 اذ قال ربک ارکل چې ویلی رب دستا للملائکه فرشتو ته انی بشک از چې ما خالق پیدا کون کما بشرا دیو انسان من پین د خورنا خټنه تا پیدا کوم انسان فاذا سويت ورکل چې زه هغه برابر کما ونفخت وچوم فی باغی کی من روحی تخبل روحنا فقعون شیب تاسو له د انسان د پاره ساجدین سجده کون کی مونږه د فرشتو تابع نه یو کړی فرشتي مونږ ته تابع کړی مونږ د فرشتو په خدمت کې نه یو لګیا فرشتي زمونږ په خدمت کې لګیا دي او هغه وخت هم فرشتو ته الله حکم ورکړ چې باقاعده سجده وکړي دته دا دومره عظیم کریم مخلوق دی په مخلوقاتو کې د انسان او مخکې راځي فسجد الملائکه كلهم اجمعون طول فرشتو ملائکه سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس ونکړه استكبر تکبر وکړه من الكافرین او شو د انکار کوونکو نه الله تو ویل نو فرمانه شو او فرشتو سجده وکړه انسان ته بلځي کې الله فرمایي چې ما د خور نه پیدا کړی اوس الله فرمایي سورہ حجر آیت نمبر 28 29 28 29 سورت نمبر 15 وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ ارْكَلَ چوئلی رب دستا للملائکتی فرشتو تا انی زچیا مخالق پیدا کونه کیما بشرن دیو انسان من صلصال من حمئ مسنون د توری بوینا کی تنگیدون کی خاورنا تور هم دا بوی کړي هم دا خمیر شوی چی بوی چوکی او ټنګیدون کې د کودړ کې چې موږ ورته وایو لکه څنګه چې د غړې او د منګې وغیره د شنو جوړ شي هغه د دې خاورې ته ویل کېږي نو زه جوړوم انسان د داسې خاورې نه چې توره او د خمیر د وجې نه بدبوداره او بیا ټنګیدون کې دا ټنګ چې کوي دا غړې منګې وغیره تاسو پېژنئ نو فاذا سویته کله چې هغه زه برابر کم ونفخت فيه من روحي او ځکه هغه خپل روح واچوم
فقعوا له ساجدين، تاسو باغی ته سجده کوئ. اوس تاسو خپل ځان ته وګورئ چې ما ته ګوره او د فرشتو سجدې ته ګوره. موږ یو خاندان دی کنه، آدم علیه السلام زموږ نیکه دی، موږ دغه اولاد یو او اوسه پورې څو فرشتې دلته ناستې دي او بېشماره فرشتې زموږ په خدمت کې لګیا دي. مشکلاتونه مشکلاتونه موږ بچ کوي، لارې موږ ته ښایي، الهامونه موږ په زړونو کې اچوي، لارې دا هر شی موږ ته د الله تعالی په حکم باندې فرشتې برابروي، الله په حکم باندې کوي. دا عجیبه خبره ده، دا عجیبه خبره کومه بیا به تاسو دا درس ختمو. دا ډېره عجیبه ده، ما ته ډېره عجیبه لګېږي، نو زه نه پوهېږم چې تاسو په دې پوه شئ که نه شئ پوه. ته هر انسان مونږ به حیثیت انسان الله تعالی پیغمبر پیدا کړیو، مونږ د پیغمبر اولاد یو. دا مونږ چې کوم قومونه فلانه باندې ځان تقسیمو، دا وروسته دي د تعارف لپاره. بنیادی طور باندې انسان پیدا کړی شوی پیغمبر دی، پیدا کړی شوی پیغمبر دی، او مونږ اولاد یو د پیغمبر علیه السلام، د آدم علیه السلام د پیغمبر، او مونږ الله تعالی پیدا کړی په جنت کې یو او پیدا کړی د جنت دپاره یو. دنه غټ احسان به نور د الله تعالی څه کېدلی شي چې زه الله تعالی به حیثیت انسان پیدا کړی پیغمبر یم او زه د پیغمبر اولاد یم، او دین هم دا معنی چرته وانخلو چې زه د پیغمبري دعوه کوم وغیره. نه، کار زمونږ د پیغمبري ده، اولاد مونږ د پیغمبران یو، مونږ پیدا کړي شوي په جنت کې یو. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، کله چې وویل الله تعالی فرشتو آدم علیه السلام ته فرشتو ته چې زه ځمکه کې خلیفه پیدا کوم، نایب، مونږ د الله نمایندګان یو. که مونږ یو بد کار کوو دا مونږ الله سره یو قسم ډېره زیاته دوکه او ډېره زیاته نافرماني کوو چې مونږ د الله رستولي ځمکې ته د خپل خلیفه او د نماینده په شان مونږ دلته د شرم باعث یو. لکه تاسو خپل ځان سره زه د دې قابل یم چې الله د نماینده شم، او ما زه نماینده یم د نورو قومونو دپاره، د کافرو دپاره، یهودو نصاراو دپاره، مشرکینو دپاره. هغه به ما ګوري چې دا د الله تعالی نماینده دی، دا څنګه دی، د شکل څنګه دی، د صورت څنګه دی، د عمل څنګه دی، د اخلاق څنګه دي، دا به الله تعالی ګوري، خامخا دا به ګوري الله تعالی. نو قالو ویل فرشتو، دا د سورې بقره آیت نمبر 10 ده، سورې بقره. اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون. تب داسې کس پیدا کوي چې دیو بیا مونږ خو تا تسبیح بیانو، مونږ تسبیح بیانو او تا مونږ حمد و ثنا بیانو او تا تعریف هم بیانو. نو الله فرمایي زه پوهېږم تاسو نه پوهېږئ. زما مقصد دلته د ډېرې ضروري خبرې دي، وخت ډېر مختصر دی، ډېر ضروري خبره ده، دا ښه ځان پوه کوي. زما مقصد د انسان د تسبیحات کول نه دي، تقدیس بیانول نه دي. انسان به حیثیت خلیفه زه پیدا کوم، دا به خلافت قایموي او دا زما نماینده به وي په دې دنیا کې، دا به زما قانون نافذ کوي، دا به زما قانون عملی نمونه وي. دا چې څوک ګوري خلک به ګوري چې دا د الله نماینده دی، دا د الله نماینده دی، دا د الله حکم منونکی دی. ته محمد د ډاکټر نثار بچی، تا تعارف به دا نه وي ته د نثار زوی، بلکې تا تعارف به دا وي چې د الله نماینده یې. الله تعالی تا نه څنګه کېدل غواړي ته به هغسې ځان کوي. ته به کافرو ته دا ښایي چې مسلمان داسې، الله ما ته داسې حکم کړی دی. او کمال بیا الله تعالی دا کړی دی چې ورسره مسلسل پیغمبران به حیثیت انسان رستولی دي چې هغه وښایي چې داسې پرې خود یې مونږ نه وي الله تعالی چې آدم علیه السلام پیدا کړو بیا پرېږدولو چې بس دغسې کوئ معلومات یې کوئ. نه، مسلسل معلومات، مسلسل معلومات انسانانو په شکل کې د پیغمبرانو په جسمونو کې. بیا د پیغمبرانو سلسله چې ختمه شو، رسول الله صلی الله علیه وسلم اخري پیغمبر او دنه بعد بل پیغمبر نه راځي. نو بیا دا ذمہ داری مونږ ته اوس حواله ده چې مونږ به د هغې بیان او د الله تعالی نمایندګي به خلکو ته ښایو او دغه نمایندګي به بیا کوو هم. او بیا دنه هم غټه خبره دا ده چې وعلم آدم الاسماء كلها، علم یې ورکو آدم علیه السلام ته، د علم صلاحیت یې ورکو آدم علیه السلام ته. دا ډېره ضروري خبره ده، دا بیا درته وایم دا ځان پوه کوي. ته پیغمبر اولاد یو، به حیثیت خلافت الله پیدا کړي یو خلیفه، او جنت د پاره پیدا کړي یو، جنت کې پیدا کړي یو، او علم صلاحیت مې ورکړی دی.
دا مونږ چې په علم باندې دا خپل دغه غرور او تکبر کوو کنه، الله فرمایي دا علم صلاحیت درکې ما اچولی دی. دا صلاحیت په فرشتو کې هم نشته، الله تعالی نه دی ورکړی، په ځناورو کې نشته، په ونو کې نشته، په بوټو کې نشته، په غرونو کې نشته. انسان کې الله تعالی اچولی دی. بیا موږ په خپل علم باندې نغېږو چې دا خو ما جوړ کړی دی او دا ګاډی خو ما جوړ کړی، په دې کې د الله څه احسان دی؟ تا جوړو خو تا ته د علم د صلاحیت د علم حاصلولو صلاحیت الله تعالی درکړی دی. که دا صلاحیت الله تعالی د دې وسایل د دې دماغ عقل وغیره الله نه وی درکړی، نو یو لیونی تاسو وګورئ چې الله تعالی دې طاقت اخیستی وي، نو هغه به څه ګاډی به جوړ کړي او څه دغه به جوړ کړي. نو موږ به نغېږو چې موږ کړي دي، انسان داسې کمال دی. د انسان کمال نه دی دا، الله پکې د علم صلاحیت اچولی دی آدم علیه السلام کې. دا الله تعالی موږ ته ښایي چې ته د علم او د تعلیم او د ساینس او ټکنالوژي او ډاکټري او انجینري او دا نور دا ته چې په دې غېږې، نو دا ما د صلاحیت درکې اچولی دی. وعلم آدم الاسماء كلها، تعلیم ورکړو الله تعالی آدم علیه السلام د نومونو د هر شي، او دغه نومونو کې بیا علم دی، او بیا د دې بیا تفصیل دی. الله تعالی دې موږ تاسو په دې باندې پوهېږي، الله تعالی دې عمل کولو توفیق راکړي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.